سره په ایکسل کې دا بیسټ سپیشل کې دا سی او کمانډ نه چې په هغه باندې اٹینډنس ډیر ایزیلی او کوئیکلی اس کی جوړیږي. زه به اٹینډنس جوړوم څنګه؟ ګور اول به زه داسې کومه جلد به لیکم، مثال سیریل نمبر به زه لیکم، سیریل نمبر بیا به زلده لیکم چې نیم شو صحیح دی، بیا فادر نیم شو، بیا د هغه کلاس شو، او بیا د هغه رجسٹریشن نمبر شو صحیح دی. او دلته به موږ سره سٹارټ کیږي سنډے منډے دا ورځې سمپل، او خو سنډے پکې نه یوز کې، بس دلته ون ولیکي ون، او داسې دیرش ورځو اٹینډنس جوړ کړي. اوس وګوره که خیال هم کړی نو د هر یو اٹینډنس د ټیک مارک دپاره دونه ځای وي صحیح دی. تاسو به داسې وکړئ چې دا اول سیل به هم دونه سایز کې کوي او هغه به هماغه سیل به کاپي کوي صحیح دی. ښه، اول به داسې وکړو چې دا دیرش سیل به کمپلیټ کړو، ون به ولیکئ او کنټرول به پریس ونیسئ، تاسو به خپل اٹینډنس تر دیرشو پورې ورسئ، ځکه مخکې بیا موږ کنفیوز نه شو چې سویا دیرش ورځې وي که د هر سو وي. نو ګوره دیرشو پورې کمپلیټ شو. اوس ټیک مارک دپاره موږ صرف یو سمپل کالم جوړ کړو. زه به داسې وکړم چې همدا کاپي به کوم همدغه وړوکی سیل، او بیا به زور سره داسې دا نور سیلونه هم سلیکټ کوم. تاسو به سټوډنټس ریکارډ ګورئ چې په یو اٹینډنس کې، مطلب په یو کلاس کې څونه سټوډنټس الاو دي. نو زه به ورته یم بس دا 20-22 صحیح دی. تاسو به داسې راشئ دا 30 پورې به ټول سلیکټ کړئ، او بیا به رایټ کلک کوئ پیسټ سپیشل ته به راشئ. هغه کمانډ چې ما تاسو ته بل ویډیو کې ویلو ادا موږ سره کالم ویز اینڈ کلک آن اوکے، اوس وګوره سایز کمپریس شلو سی. زه به ټول داسې سلیکټ کوم، اٹینڈنس ایزی او کوئیکلی جوړیږي. زه به آل بارڈرس کوم ادا صحیح دی، آل بارڈرس دا رجسٹریشن به زه لږ سایز کم کوم، نیم ته به سایز غټ کوم، فادر نیم ته هم، کلاس ته هم صحیح دی. اوس وګوره تاسو به لیدلی وي اٹینډنس د پاسه داسې لیکل کړي وي چې یا یو نوم بل نوم صحیح دی، بس تاسو هم داسې کوی شئ سلیکټ کړئ. زه به هلته سمپل ولیکم چې سټینډرډ انګلش لینگویج اینڈ کمپیوټر سینټر، یا نه زه داسې لیکی شم ورته لیکم اٹینډنس شیټ سټوډنټس اٹینډنس شیټ، سوری فار رانگ سپیلنگ، بس داسې به یو اور کوي آل بارڈرس. زه به دا لږ لاندې موو کوم، په دې کې لږ کار شته، بس سمپل د ځینې ونیسي او لاندې لږ را موو کوي. تاسو به لیدلی وي چې دلته لیکلي مطلب ټیچر نیم صحیح دی. زه به دلته ولیکم چې ټیچر نیم، دا به زه لیفټ سایډ ته موو کوم ټیچر نیم، او بیا فل کالم داسې ورته سپیس پرېښي. بیا هلته موږ سره وي ټیچر نیم شو صحیح، بیا سٹارټنګ ډیټ وي موږ سره سٹارټنګ ڈیٹ، او بیا دلته موږ سره وي اینڈ ڈیٹ. زه به دا مارچ کوم اینڈ اینڈ ڈیٹ صحیح. او بیا به داسې وکړي چې د آپشن ته به راشي لږ بولډ مول وغیرہ، دا هم ورته کوی شي چې زه دا ورته بولډ کوم صحیح. اٹینډنس تاسو برابر شو صحیح دی، او بیا به یو ته راشئ، تاسو به دا خپل اٹینډنس د ګریډ لاینز دی ختم کوي. نو تاسو دا به سمپل پرنټ کوئ، او ستاسو د یوې میاشتې اٹینډنس په ایکسل کې سیکنډونو کې جوړ شوه صحیح دی. سٹارټنګ ډیټ ان، بس خپل تاسو خپل د آفس ریکوائرمنٹ ته ګورئ چې هغه په اٹینډنس کې څه انکلوډ کوي، هغه سی به ورته جوړوئ صحیح دی. مطلب صرف ما تاسو ته کنډیشن دا ایرر د څه شي د سیل سایز د کموالي له وجې چې دا بس ډبل کلک کوئ، فرسٹ ټایم الگ سایز غټ ورته سلیکټ کولو، بس ډبل کلک کوئ دا به خپله کریکټ شي.
سیده خو یو خبر یاد ساتي کله چې دا پرنټ کوم نو تاسو وګورئ دا ټوټل د 10 ډیز ماته راکړي خو بیا به تاسو داسې وکړئ چې پیج لی آؤټ ته راځي اول باید د اورینټیشن چینج کړئ لینډسکیپ ته او چې کله پرنټ پریو کې ګورئ اګین اټ شوز د 20 ډیز اټینډنس بیا به ویو ته راشئ او بیا به پیج بریک پریو ته راشئ دنه دا به راولئ د لاسټ پوینټ ته به موو کړئ and now going to normal and enjoy your attendance da da se wale shu ki da se kala print shi da baba sahi format ki we see the okay ba hum ta so wale shi da attendance centralized we see them dil das options sun sara horizontal and vertical da ba check ko lagawe and click on okay usse pa print preview ki ko re da attendance ba centralized we see the zaba zoom out kam pas da see be or ta so size da A4 A3 har yo kam page sta so khaf ni اٹینڈنس اکثر بروی او خپل سایز وی نو دا اوس تاسو د یوې میاشتې اٹینڈنس په ایمس ایکسل کې او یو کین آی هوپ یو انجوای تاسو دا سه ورکشیټ ورک بک پیجونه ارسه جوړاوي شي په ایمس ایکسل کې